کریم صلی الله علیه وسلم ټول دین دریو خبرو کې را جمع کړه. ټول دین دریو خبرو کې را جمع کوي. من اکل طیبا، چې څوک رزق حلال خوري. من اکل طیبا، خوراک حلالی. وعمل فی سنت، او عمل د سنت موافقی. وامن الناس بوائقه، او خلق د اغد تکلیف نه محفوظ. دخل الجنه، په صيغه د ماضی سره ذکر کړل وی دا سړی جنت تلاړ، یعنی د دې سړی جنت تتلل یقیني دي چې درې کار پکې. من اکل طیبا، چې د رزق حلالي. د چا چې نونی حرام وا حج نه قبليږي. اصلي گیا دی، اصلي گیا دی په تهجد ځان ستړی کوي او په حجونو په عمرو ځان ستړی کوي. چې ګیړه کې حرام پراتوي او د کعبې نه غیر چاپیره ګرځي او رب ته راسونه اوچت کړي دي. رب وی دعای نه قبلو ما، زکه چې اغستی حرام دی او خېټه کې پراته حرام دی. د دعا الله نه قبلي. بنیادی خبره اکل حلال، چې رزق بم حلالي. صفا حلال نونی بگیډو ته ورزو. ویم وعمل فی سنت، د سیرت النبی صلی الله علیه وسلم د پروگرام عنوانم دادی وعمل فی سنت، چې هر عمل کو اغب د سنت موافقی. عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ راغی حجر اسود ته مخامخ ادرید. کعبه شریفه کې چې کم کانه لګېدلې وی والله مخامخ ورته ولاړ دی. وی زما دی د الله په ذات قسمی چې زتا پیجنم چې ته یو کانی نه چاته نفع ورکولی شي نه چاته ضرر ورکولی شي. دا زما عقیده ده. حکومت د دواړو جهانو سردار نه وی لیدلی چې تی نوی خکل کړی نو ما به نوی خکل کړی. خو ما امام الانبیاء لیدی استا په خکلولو نو را روان شو او حجر اسود لورغه او حجر اسود خکل کخا. وعمل فی سنت، عمل چې کی دا بد سنت موافق کی. زما تلل د امام الانبیاء پشان دی، زما د خلق سره الیک سلیک د امام الانبیاء پشان دی. زما کور کې ژوند د بیبیانو سره د امام الانبیاء پشان دی. نو لقد کان لکم فی رسول الله اسوة حسنه، زما او دس د امام الانبیاء پشان دی. زما روټی د امام الانبیاء پشان ده، ناست می د امام الانبیاء پشان ده، ګرځیدل می د امام الانبیاء پشان شتا. ما تبسوک دسی یو کلک خبر وکي چې زما تلل د امام الانبیاء پشان دی. ما تبسوک وی چې زما او دس د امام الانبیاء پشان دی. ما تبسوک وی چې زما کور کې ژوند د امام الانبیاء د سنت موافق دی. بس جلسه وشیو مونږ چغې پکې وایو زنده‌باد او ختیزی تیزی چغې وو بس کورونو ته لاړ شو، خبره ختمه. سیرت النبی صلی الله علیه وسلم دا خو خده چې تا نه کور کې بیبي تپوس نه کې هم ستا په حل ده چې تا ته وایي چې ته د سیرت النبی صلی الله علیه وسلم پروگرام لتلی وي. ځکه نا وخت رالی مال دې د امام الانبیاء د ښکلي سیرت نه یو ښکلی سیرت راوړو.